يا الله زدير غنا غاريم ما دير كورونا تباكيري دي اوز ما دا طولو غلط كارونا توبا وستدا هي پروردگارا ما باب کا ما باب کا خزبتا حجر ماف نکم زتانتا تپوس کون چتا زمون مر کرتیا ولی پیخوا زستا غلام نیم جابر خانا ستا تپارا ما دیر پردی کورونا تبا کری دی خوز دا فیسلامات کری دا چه زبا کی جن پشرا پتی رون وارم پشرا پتی رون وارم خدا تا پدرا چه زد اخبول جرمونو نخشات نپریدم كيني باسي داغم دان جام دي كاكا جي توك دي دا پارا مالون تنا بوزا سدلتا نحري عليكما يليكما بچي ما خبل پلارو گڑا زستا پلارم تزما سر لارشا تبالتا دير خوش آلے دير بخوش آلے بچي آو لازما سر لازما سر لكن أنا باري مرغلو كچاهم ما سرق خداريوكا نداغان چانبا شیر خان خونده بی شیر خان خونده شیر خان خونده دوریا من سبا تو دیر غلی غلی غونده خکای زما خیال لیچ تخبل یار شیر خان پسی دیر خوابه کامر پسی دیر خوابه مرزب تامر پسی اولیگم چی تا تو دوارا پا دوزخ کی یوزه کرده نانا خان جی زی شیر خان پسی خو خوابه نیم سخو خوابه پا دیم
چې په کوم ورځ ستا په کلي کښې شیر خان وچلی وو هم په هغه ورځ مونږ په کلي کښې سکندر نوم یو سړي لیدلی وو سکندر او چې ډېر نه مخکې چې سکندر زما خلاف په عدالت کښې ګوی ورکړي بس شې یو هغه دلته راولئ بس شې ويريد جالمن طول خلق تانا يريغي او تو مانا ها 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 يريغم خوزة دخبل بلانم نا خو افسوس چه خزا زما کمزوري دا بانجي ما تفسيكل روڑي بچه تسکول تزا خپه شو سبق وایه چې سبق کلاس کښې فرسټ را شي نو بیا ته سیکل یې زه به ته جاز والم ه شاباس زه ورځه شاباس خیر خو دې نن ډېر څه ډوټیا روان شې بالکل خیر دی اصل کښې ډي سي پي صاحب راغوستې وم یو ضروري میټینګ دی وردن چې ناوخته نه شي خدای پام انسپکټر خانزاده د سمودیرا سي زمون په دې علاقه کې د غلا د شکو او د قتل وارداتونه ډېر زیات شوي دي جی سر هسې خو زمون په محکمه کې نور هم ډېر قابل او تجربه کار افسران موجود دي خو په دې علاقه کې مونږ ته داسې افسر پکار دی چې ستا غونته فرشناس او ایماندار وي سر ستاسو د دې ستاینې ډېره ډېره مننه مونږ د نن نه د دې علاقې چارج تاسو ته درکوو زه امید لرم چې تاسو په دې علاقه کښې د جرمونو په ختمولو کښې زمونږ سره پوره پوره امداد کوئ سر زه تاسو ته یقین درکوم که د ملک او د قام د حفاظت دپاره ما ته د خپل سر او د بچو قربانولو ضرورت هم پېښ شو نو زه به دې په شا نه شم اوکې انسپکټر خانزاده توس تلی شې ویش یو ګوډ لک تھینک یو سر زه به په عدالت کښې په چغو چغو وایم چې د شیر خان قاتل دی ته ډېر نه مخکې چې ته عدالت کښې زما خلاف ګوی ورکړې زه به همېش دپاره ستا دا ژبه پرېږم راځه راځه پخیر راغې او ډېر مضبوط لاسونه یې دي د قانون لاسونه همیشه ډېر مضبوط او اوږدې وي جابر خانه هر سړي ته خپل څوک کابلی ښکاري خو خیر پرېږده دا خبر راځه چې څه وخورې جوړ په خوراک سره زما خوله بندول غواړې وي نه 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 زما مطلب دا دی چې ته زما مېلمه یې څه یخ ګرم یخ را باندې مسکو هسې نه چې ډېر یخ وسکم او ډنډه مې کار پرېږدي او که ګرم دې را باندې وسکول زه هسې هم لږ ګرم مزاج یم هسې نه چې د وخت نه مخکې ډېر زیات ګرم شم او هر څه ګډبډ شي او دا جو بلډ پریشر دی چېرته خپل علاج وکړه علاج خو به زه اوس د هغه مجرمانو کوم کوم چې د بېګناه خلکو قاتلان دي او د شپې په تورو تیارو کښې ډاکې او شوکې کوي هسې زه تا نه یو تپوس کول غواړم جابر خانه چې په دې علاقه کښې یو څو ورځې مخکې شیر خان نومې سړی چا وژلی وو زما شک دی چې شک د ایمان زیان دی انسپکټر صاحب زاړه مړي د قبر نه من وباسه خپله زما قیمتي وخت مه ضایع کوه خدمت وایه زه ستا تابعدار یم تش د خولې به تابعدارۍ ما مجوکه کوه جابر خانه
بس تم رہا ساتھ جی پدی علاقہ کے امن قائم الغوالم امن چرم چاہتے جرم کو نابا دا قانون دلاتا ہی چرم بچ پاتی رشوی او پاتی شدہ شیر خان دا قتل کیس نکو چرم سا ثبوت پلاس راغو آغا ظالم بز پات کرو کہ تڑے دا پانسائی تختے تا سن تختے تا تخت پدی تخت شی توری ٹوپے والا پدی ملک لا اپولا دستا چما دا پارا کڑے چوری شی زچ چا پسے شم نو بیا دا کورنا گو تلے گم باپ انسپیکٹر دی خطرناک سڑے دی دہر خطرناک سڑی علاج ماترستا نادرا ٹائگرا دادو یونسا ورشی او انسپیکٹر چہر چرتا ملوشی نوالتے ختم کئی ورشی گیجو شلو تاسم ورشی او تا انسپیکٹر خزا و معشون دوانا روچت کئی ورشی اس با انسپیکٹر تا پتہ لگی چی جابر خان سر ڈغر والو انجام چھوی خدا دے تا جدا نکری زمانہ
كل دنيا زمون دمينة مشارانا كل دنيا زمون دمينة مشارانا ما يا بازفين دي جانا خداي دي تاجو دان خيزمان سنگا دا جنب تيرا وما بيلا تانا خداي دي تاجو دان خيزمان ليس تجد انك زمانا دجي تونو تمبو شاتل دلغواري او دا اتا ودا چه ما با دا پانسه تختی نخی جئی خمام دا قسم کرده ده چه زباوز دا غطور خاندان تباکو دوریا جی خان جی دا انسپیکٹر خزا و معشوم گنری زنگل دا بوزا او دوارا دا ختم کا دیر ختم با انسپیکٹر خانزادہ دا پتو لگی چی جابان خان سر ڈغر والو سرائن ٹام بی تاپس ابنونو کے پرتا دادا یادو پتا دہر یوے خزے دا سر تاج دے ننزما دا سر تاج تاپس ابنونو کے پروت دے تاپس کور کے باور سوک تور سری وی مور باوی خور باوی تا ننزما پا زیبان ستا مور سر ستا خور سر دار سشویو نتا بس کریو جواب راکا ماتا مخدرانا والی وارو لو جواب راکا ماتا زما تور سر پا فریاد بانے چوبلے جواب راکا بس کا خوری خودی دا پارا بس کا زبا خپلو کرو دیخ پیمانیم زبا ادماش ضروریم خود زما پا کور کم ستا پا شانتی و تور سر ناستا دا زندوی پا چپلاریم تاسو دوار زما دا طرف نا آزاد ہے زبستا دا احسان اچھرے نئے رو مرورا خویو احسان تم پا ماو کا خوری تدیزے نا چرتا دیر لری لارا شا آغا ظالم جابر خان تا پتو لگی دا نو آغا ظالم بنا ما جوان دے پری دی اولا تاسو Thank you.
جابر خانا تا تا ملگری زان قانون تا والے کئی ولی جستا سو ورنٹ گرفتاری ما سر دا ورنٹ دا ورنٹ تا زمانہ دخپل مرک روڑے دے او سوک چما پسے ورنٹ کر دائی زاغا دا مرک مل مکو قانون په دې جنګ کې ګټه یو ځل بیا د ظالمانو شوه دې ظالمانو تا نه ستا ښځه او بچی جدا کړو دې ظالمانو به داسې د څومره خلکو کورونه وران کړي تا اوس یوازې ستا نه د قانون مجرمان دي پاسا پاسا د قاضی اعظم د علامه اقبال د خوشحال خان او د رحمان بابا د خوبونو تعبیر جوړ شه او ملک او د قوم د دشمنانو سره ټکر ووه ته به تر هغې پورې هېچا ته مخ نښې چې تر څو پورې دې یو یو مجرم نه دي گرفتار کړې د نن نه تا سره د هر مجرم ورنټ گرفتاري ده ورنټ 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 ورنټ
امینه شهزادا زیادہ لاش تے بالکل سوسی دلے دے اور روپی جن دے نشی خود تاریخ پا پانوں کے بہا میں شجم دے دست آزمت تا سلام قوم خان زیادہ چتا دا فرس پلار کے خپل زان قربان کو نہ قوم ظلمی بستا پا بادر فخر گئی لاش پوس ماتم دا پارو لے گئی اوزا ایس پی سارا ملاوے گا اوکے سر کیرے انسپیکٹر صاحب تھینک یو خدمت میں انسپیکٹر صاحب سنگا برا پہ خوکا زمانوں سب انسپیکٹر عرفان لے اوزا دے اوکی ایس پر سلسلہ کی سٹاف نے سوچا پوسنے کلوانا ولی نجی دوال ترگو جابر خان سٹاف سکی جابر خان انسپیکٹر صاحب ہنسے کو جابر خان زما قرار دے خدا کر بد ملے تو وجی ماں سر کوری تعلقات ختم کری دی خاص تو معلوم ہوئی چاہے وہ پولیس انسپیکٹر قتل کرے دے او داغ ٹبر او زے ہم اگوا کری دی ہوے اس روز کے دل تک نہیں آ رہے انسپیکٹر صاحب دسو پر عزت جون دے آج ہم آپ کوڑتا نشی رات لے انسپیکٹر صاحب کبھی آتا تو شک بھی اتا ہوں زمانہ کوڑ تالا شیر استے شی نانا سیر صاحب زمان پتا تو پورا پورا اعتماد دے اگبل قانون دا پنجن ترک میں بچ کی گئی ماں پا اخبار کی ہر سلوستی دی ظالمہ سالم پولیس انسپیکٹر دے قتل کو دا زمان مجبوری ہوئے شہباز خانہ قبریو امن تو کسانو یابا قبر کی آغا سملاستو یابا سا ٹک دا اس نے سخیال دے زمان آباز کو کار پریخے دے دا سوچ وہ اس تکے جماعت سکول پکار دی تخ پر چرت میں خراب ہو زبر ادا سے زید تولے گم جہل تا دا پولیس پیریانم نشی رسے دے آو ہر کلا چیز دا پولیس ریکارڈ صفا کم نو واپس پر دیروں پر شہباز خان زندہ باد تون زندہ باد اوزا آرام کا زخ پر نو کر لے گم چشپے دا پارا دا ٹنگ ٹکور انتظام کی ہاں
دغلبگیرا خالیا خاصی رنگ ډیر پټ کې د خاري بده اباسری دغلبگیرا خالیا خاصی دغلبگیرا خالیا خاصی خاون میلاو نشی نو تب زمن کرا پاتے کیے گے زما پدے کور کے دا دو زامن او مال دا خدے دے یو لور دا امید ساتم کہ دے سر بستا بچے دیر زیاد خوشا لئی دیس پکر مکا ستا خاون بتاتا انشاءاللہ تعالی کہ ضرور میلاوے گی سوک نہیں دا وہ خدے پاکی نن پس دا کور خپل کور وګڼه او تب من سر اوسے گے لکه دا خور غونتے زخ با ہر تکلیف دا غاڑا کی دا مرورا خما سر دا اخپل بچی فکر دے چے آغے بس کی گی دا تسو امینے خورے اول با منگ خار تزو او ستا دا خاون دا قاتلانو خلاف منگ با مقدمہ ضرور درج کو نا منگا با خار تنزو کا آلتا زما دا خاون قاتلان منگا ولی دو نو آغی با
ماں اور زما بچے بجوندے پرین دی پرین دی امینے خورے دا پتا سی چلو شو تو خود یہ پولیس افسر خزائی ستائی را دے دا غرنو چھتے اور دا وسپنی دا مضبوطی پکار دی من بخار تا ضرور جو دشمن دا سے کدا سد قرآن شاہ لکھ زمان اپرو دیورا دور لگو چه زما په خدمت کې څه کمی دی چې ته خفه یې او که زما په دوستۍ دې شک دی چې په مخ دې اړو چېرې خندا نه وینم نه دوسته نه نستا پا خدمت کے سکمے دے انمستا پا دوستے شک دے ستا غنی دوست خودے ہر چال اور کی ما سر خو خپل سڑی تور خان فکر دے چاگا ترو سا پورے ولی رانا خو ہاں غلی راو حلق جابر خانا ستا دا دے سڑی خو دخر عمر عمر دے خان جی ما ستا دا حکم پا مطابق دا انسپیکٹر خانزادہ خضا و بچے پا خونری زنگل کے ختم کرل شاپاکس تولیا اوز زما دلائے ٹول خطری ختم شوی نن نا پاس پاس زمانوں دنیا دا پارا جابر خان نا زورور خان وی اوز وزو زورور پنوں پدی دنیا راج کوم راج منم دے دوستا منم واقعی جستا دماغ تا شیطان دماغ دے دہارم توب چلو خود سو تا نزدکی کب تو ہوتے تو ہم دا حرامیان و حرامی امینے خورے ستا طبیعت ٹھیک ہو جائے گا نا لالا زما طبیعت ٹھیک نہ دے راجا واپس کور تجو ہاں سنگت سرخارے کخارے بدم دما دباغ دباغ گٹے بگلی اس بستر لے بدزانے Thank you.
سپوږمۍ خورې که د نظره به شي داسې په مینه چې را ګورې که د نظره به شي مه کوه ناز د سپوږمۍ خورې که د نظره به شي داسې په مینه چې را ګورې که د نظره به شي که د نظره به شي تمرا ساده چی جنه تمرا خسته لگیت بد سنگارم تما خدا فگه لگیت پرندو سرگی نکر توره تدن درا بشه داس پمینا چرا گوره تدن درا بشه تدن درا بشه تار دې په ګوټالنا کله په مخ کله په سرو سرو ونن ګوټالنا مې جوړه باندې قسم سورې تدن نظر بشې داس په مینا چرا ګورې تدن نظر بشې تدن نظر بشې خونی مخت گوری جینه خود میں سی جنا در قتل نشی ستوری جینه سرخی پشنگ نکھے پورے تدل نظر بشی داسی پمینا چرا دورے تدل نظر بشی مکہ و نازستو میں خورے تدل نظر بشی داس پمینا چرا گورے تدل نظر بشی تدل نظر بشی تدل نظر بشی آگا چرگان کیا دیوالا آگے دلگی پولا لنجی پناست لنجی ستا پا گو که زوزان لپیاز و تماتر پا خکلو ستا پا جگا ہے که با یہ در کم پورے در پا در او دا گو تو کرے پا سر کر زما او دا کن کسو ستو بدان پا دیگا بو با چپ چپ رو خبری کوا لازم پا کور کے دے چی غبار تلاشی نو بیو منگا الواب پر آتی خو خواہ زال شم پیسی او سوک پتا پسی دوبے تزی سوک دل پسی کتل سوابے او پا دوبے تزی بلادے سکن سکنا یہ بلادے بلادے بچے زاباتی دا چاہتا دا خبر مکونے دا سوکو دما خود جانے کا یہ بابا جانا تا برو تو راغلی با تا دکھا سای تپو سرانا کولو اخا خا خا تا بٹی ہوں تو دکو خیا ساتا ازو ازم دب زیتا زوی دب دوبے نی راغلی تیر خیلیت معلومات دی وکم او دا تا بٹی پا ما پسی دا کندو و دکوا گوگل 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 شکر دے
ډیره خدا د ګو چرګانو جګړه و خانزاده خدا عقل پستر ورته وګوري نتی کې یو ډیر لوی مقصد پټ دی د ګټیا د بیلات په دې میدان کې همیشه ګټه د مضبوطی را دی وی څنګه چې محمود غزنوی د یو میږي په لیدو سره د سومنات متقده دړې وړې کړې وه داسې به زه خپل دشمنان په زنځیرونو کې تړلي خپل انجام ته رسوم انجام ته رسوم یچو مخانا نا جوړیم زما مشکل به جوک دا وزنو نا جوړیم الو پراٹے روڑما خدا تو پڑ دی تم شیر کی ہسی نچی تم سب ¡Gracias!
داغو بيتا هندا لا تويت زبتي متي نشتاو كنا خوار دامي دا تانا ووريد چدا بوه بيريا نوم بچ كيگي ها بيا خو كار دو شو تم كوان دي او زم كوان دي ما تبا زماشي او زباستا لگا بتان نزيش او دير بزدان نزيش اما واي دادرات سوي زخو بزهرم ندك اما بورينا ماكي جنجي بي بريدا مانا شرم ازن دلاخو دول ناول تخبل را تير لگر وادتا ملاغين پس فبيا من يو بلسرا لوتي و جنگو هاو کن دا خو ټیک ده خو دا راته ووایه چې ستا په نظر کې څوک شته و که نه په نظر کې وان دا راوګوره زموږ په کلي کې دا نکانو څه کمې دې شي ټول ناول خو زموږ ښکلې جمعهان دی چې د جمعې په ورځ پیدا شوې او د جمعې په شپه مې نهې رواده کېږي تا ته څه پته ده د کلي ټولې جینکې هغه پسې سندرې وایي چې اده پورې بال ما تېر انتظار هی او خوا کې دې پلار هی خو بلدار چې د جمعه خان نوم راته په خوله وهنه دی زه هغه ډېر ښه پېژنم چې هغه په دولت په کوڅو کې هګۍ خرڅوي سبا دې به یې زما لور ته هم ټوکرې په ځیل کړې او هګۍ به پېښتې زه هغه ډېر ښه پېژنم خوش یې ته چې هګي مارو څه دې وویل زه به ستا ته دې کور وتښتم ودېږه ته ستا په ځیل کونډۍ ماته کړم ودېږه ودېږه الله خانه وروره اسې مې ډېرې مودې نه په زړه کې یو خبره ده خو خوله مې نه جوړېږي چې تا سره وکړم اوهو امینې خور عجیبه خبره کوې د خور او د رور په منځ کې هېڅ قسم پرده نه یې څه چې دې په زړه دي ماته صفا صفا ووایه بس خبره داسې وروره چې شهزاده زوی او ګلبانو لور دې دواړه ځوانان شوي دي او بیا یو بل سره مینه هم کوي ها نو دا خبره ده که دا خبره زه اوس ورځم بازار ته چې په دې خبره باندې زه شیرني راوړم د زمین جان کاکا لورې دا هغه هګو والا په ځای په اعتبار کولم لکه اعتبار وکړه لږه په ما مهربانه شه تاسې به څه نږدې که ما ته لار نه لرې شه ولې زه به تاندا څلور سترګې وباسم دا خو سمه ده اور لمبه ده د شرافت په ژبه پوه نه شوه اوچته یې کوي جمعه خانه بچی منه او کلا څنګه می باندې کې نه پز مکه او نه په اسمانه بچیا ته خو وای چې نه پز مکه او نه په اسمانه خو زم چې زستا د دنیا په روشن دان کې ریزانه جمعه خانه بچه زبا استانه ده طول کلی ده چرگو آگه و باسم دا خوچه تا ماله یه ورد خوده پلاس راکی یا نو بیا با بطل لگی چه تی مانو باسی او کزی دانو باسم با توفن تا
ٹوڈی خلاتا منو پخپلا کو تختی دے خدا آدم چا تپری خودم تی ما تپری خودی داس دی دا ناستے لاس میں دے دا پلک دے دا پلک نپس دے دا سوک لگی نرورا دا پکے نیم دا رہتا ہوا ہے چسی سر پارا جائیں گے زیدہ مال دا پارا جائیں گے مال دا پارا دا وانا مال دا بد از مکی لو چتے پاگل بچیا میاش کی خوزا پخپل شل رو بے گو کی گٹم نو دا زتا مدرکم ما شکیل پکیلی ونی نالم چورا دی خشی ګلاله چې همدا د کوره یوازې رانشي ولې چې په دې کلي کې د شاه آباد خان د لاسه د چا عزت محفوظ نه دی اوس ته کور ته لاړ شه خان صاحب تاسو نوکرانو تاسو ته بالکل دروغ ویلي دي زما لواد دی یو غریب دیکانه لواد دی هغه داسې غلطي هېڅ چیرې نشي کولی خانجي هېڅ چیرې نشي کولی خپل درې واړه نازولي سامن دې خپوی کا که بیا د پاره هغوی ته کلي جینکو سره چیر وکړم نو یاد ساته زه به هغه درې واړه د کلي په چوک کې اپوټه سوړم دو او په وهلو وهلو به یې سرمن وباسم هر څه چې وي زه ستاسو بار بار دا شکایتونه نشم اورېدی آخر تاسو سواله خو نه یې زه خو یم دې نه تاسو ښار ته تللی وی او ځان له مو سمندري کولی نو هغه به تېښه نه وه دا جی زه رښتیا وایم چې مونږ هېڅ نه دي کړي د خان دا ډوډۍ ژر دروغ وایي دروغ بس بس زه دې ډېر ښه پېژنم چې ته څومره شریف سړی ګل خان وروره الکان دي خیر دی پوهې به شي امینې خور دا وړی دي آخر کله به پوهېږي مورې ماما بالکل ټیک وایي وا شهزاده د شهزادګانو خبره دې وکړه ښه تورنم زمین جان کا کامون باندې د ماسپخین مانځه کې دا ټک کړو چې دا مینې خور زامن نه د چا په خو کې دي او نه د چا په بدو کې دي نو ښې بدو خو په دولت کې دي چې مونږ ښار ته بلا دولت وګټو او د کلي دې خلکو ته ځان وښایي بس بس نورې ځان نه خبرې راته مه جوړوه سهار د نور خطونه مخکې مخکې چې تاسو ټول د دې ځای نه نو دو ګیره شوي یی بس داود خاندل ولی داود جرل ولی اونی خاندل زگا چه خار پر روانه ما آل تا وزی دیر رو دای گتون او چه واپس راشم نتا پر با واده کوما او پس را جوڑا که بدی خپل کور تا بوزم اونی جرل زگا چه خار تا روانه ما او تا نی جدا که گم نو په دې خبره باندې ما له یو پټو غوندې ژړا راغه زما خو په تا باندې بار نشته ته خو ما ته لوخړې ښکاره شوې دا څه دې وي او څه دې ونه وي د ظالم لورې که زه لوخړې یم او که زه بېګلې یم خو ستا د نومې دي زلې یم ستا په مینه کې زه داسې ړوند کړ یم چې سهار وخت یې پاسم نو اول ستا نوم اخلم نو د هغې نه پس بیا هندوانه خورم راشی زما پلار دی لاله چې دی غنیا غبا غنی نو ستا پلار به څوک یې چپ ولې شوې جواب راکړه یار خبردار شنور نہ چلی کی دالو گا تو پورے کبھی بتا دو قلو دبا چالو گا تو پورے کبھی بتا دو قلو دبا چالو گا
اجازت خلق پر دو نغواری کاکا جی او بیادا دم اخفر کور دے او زستانو عویب او ستانو پروین زما چنغلا ہوندا جا برا دا خیال دے سلو باسا خود بتا دے کون دا بارو باسا تیری چگی موحا کاکا جی بس دم ریا ساتا جستالو زما چنغلا دا او داغی بدی کور کی صدا او پاگی سکی زما پورا پورا حق دے او دا حق اغسطو دا پارا یو دل بیا بزر اعظم جڑا ملوری زلا جوندیم او زما پا جوند کی جابر خان دارمان هیچر نشی پورا کی دے هیچر نشی پورا کی دے جاستا تو ایزا یمانانو دا خودے دا قرن لے گئی کرایه نشوار کوله بودا تا دیخ پلی نور بارا کسا خیال ده غلیشا
استاد او پلا غیرت کل روکلو زوستا دا یو بریگم آو باشا سو کتا دا تو پلا تخبل جون غاره نو زمون دلارن آو باشا وار چرین دا خبل زین نخوزی بغیرتو سوچ دتو سر د عزت دشمنان دی زبدا ہوئی پسر لکد تنگ را ہر جے گم پولیس سٹیشن یس یو سو بدماشان ستاسو په خدمت کې درلیږم د هغوی میلمستیا او په ګرمو ګرمو چیترو باندې وکړئ خو څه سوکې چې همیشه د قانون مدد کوي او قانون ته خپل ځان نښې زه خدایي خدمتګار یم او هر کله چې وخت راغی نو بیا به درته ځانم وښیم بس د وخت انتظار کوئ بابا رورا دا کوسړه بدمشان اوس د جنګ غنې نه وته اوس ته نه ته د تلو تکلیف بچو کې تا ډېر ډېر مهرباني بچې باخي دا نو ما پرې د پما یو خو په دې نسوارو کې ملاو شو شه د خدای په سلام علیکم کلیوالا سلام علیکم څنګه چل دی مامون نو سټو پیژنم نا دا کورسې خو را تفرید کنه یار مزل مو کړ یار پاس د دې کورسې نه ته د دې کورسې لایق نه یار مونږ ته سکار په کار دی مړ بس الکه په دې کارخانه کې به مونږ ته کار ملاو شي مونږ برتی کې کنه یار ګور آشنا زمونږ دا کارخانه بند ده او په دې کې برتیم بند شوی ده زه خپل لار نه شابه برتیم بند ده څنګه د قسمت رسولم بند ده پیدا بل کړی نه روزګار نه مزدور پکې تا مده پخار کې دي گرندار چاپ کے جن دے باہر یو سس کے گڈوں دے باہر یو سس کے گڈوں دے کار خرسی گد پوڈر ملائی پکے
کی دا مزے بخار کی دی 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 پٹول پلیٹ کی آتی کاری پٹول پلیٹ کی آتی کاری اور وائی نوے پتاری کی مرچے کی پکے دامدے پخار کی دی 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 مرونا تپوس کہے کزان میں در تا اخولو نسا و در نوزی بس بشرافت خپل کالی را کس کا رہے گا یوں اچھم رو دا ما تا صرف کالی نا کالو دا میر من امرو چتا کا چپ دے جنگل کے خپل تنگ دا پی ما تکو ردی خوش دا زل سرا خبردار چی مال لاس رو ملے دی دنیا کے میں یقین پیدا شو چلاخ انسان شتا سکھا عبادت ہے دا دنیا دا انسانان نا ڈکر جنے کو انسان اگر جا خپل زان او خودے او پی جنے بود کو دیرم دا سروشی کو ورد انسان نشی ویلے تو بس سادہ احسان تو نمر یاد ہوں دا خودے پامان شیر پا خوائن بھی خوائے گئے لیک زما پا دی زرو خواه گه ده زلسترا چه زما پا زلو بانده بحار راشی سخیال دیده
نا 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 بدي لاس موچا تواس برا تا خود سروز رو مرخیدا زمون دا خان خود دے دا پلار پا دولت باندے نظر دے تا دا سروز رو مرغے پا پنجرے کے بند دکے چکلے پلار خبر شو نو دا دے پا بدل کے بمولا پل کنو روپے را کئی اچھا دے گئے مهرباني چې دا ظالمان له تاسو زما عزت بچکو دې کې د مهرباني څه خبره ده د تور عزت بچول دا فرض دی او دلته څه کار کوې موږ د کلي نه ښار ته مزدوري پسې راغلي وو خو دلته د روسو پورې نه څه کار روزګار میلاو نه شو نو تاسو هېڅ فکر مه کوې زما ډېر دي د دې ښار ډېر لوی سړی دی څه به م نن دغه سره خبر وکړم مائے میمون ملمانی جی او جگڑا مم دیر زیادو کا یو گوٹ شملی برا مانیو نس کی خلی شمارا شملی بدر باندے دوستم چپ شا خدماتو سی جازت را کے سبا لالشم تا خود پامان دا خود پامان پٹول بدن دی زما بل کسور نا دیر پا مینامی اشنا تال زدر کڑے دے دیر پا مینامی اشنا تال زدر کڑے دے ہائے کلا با اکڑو سا پس تین مربن پودنا سا دی سرگو کمارو تر زمان وڑے دے سا دی سرگو کمارو تر زمان وڑے دے سرگو کمارو ہے کمانا بڑے دے
چی مدانا جدا چی نشیت زمانا ترسو دنیا چی مدانا جدا چی نشیت زمانا جدا چی نشیت زمانا پدی نارا کد وفا مات ناسنا خاج سرگو کمارو بر زمانا بڑی دی خوب دلالا گڑ وڑ کو سڑیا بے غیرتو تاسو تا شرم پکار دے چھ تاسو یو جینے کابو لگا جینے خو من کابو کڑے وا خان جی خو خدے خبر چھو دری زناور تو کم دینا را پیدا شو اگوی رانا بچ کر سوک وا خل سوک خل پر کلیبالا گنتی مان میتن آو جی زمن کاروبار دا پارا ہن دا سے زناور و خل کو ضرورت دوریا زلاتشا او سنگ چکی دیشی آغا سلمی تل تراولا دیر خدا خان جی زما پگو مرگرو که زما دی بیوکوف مرگری تاسو رس زیادی کری وی نزد آغی تاسو نا معافی گو آنم او گو ریاد خان سمر خسواره ده تم دیر شریف سڑے بس لکا خان چوالی تاسو کے مشر سوپ دے زیم جی زم شرم ماتا ماتا کو دے مشر خکاری رہ جی ہنگا دپا بوت ما دے بلکل مطیر ہو جی دے خور اوٹا دے رکھوی ایزا کدا سی پالوان دے او زل کدا سی پریزانا کن دے خورما ایزا لگا شکتا ہے مجی زم ما پا ونا ما دے بلکل مطیر ہو جی زکارنا دیر میں نیکم دا دشمن پا پینسکی با مننوزم او پا لستوری با دروزم خان یلا جی منگا دا کلی نخارتا پا مزدوری پا سر آگلیو کہ منگا چاہتا پا کار ہو لگے چا منگا دو پیسے ہوگو تو باس پیسے دیرے دمرا پیسے باو گٹے چا بیائے بے سنبالو لیم نشے خوص آول تاسو خپل خپل ضرور خوشا لکے ہا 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 زر
زر بابا بس راشما جنائي تابا ما دسرما الله دې خیر کړي ته پرونه راسې نه زړه خفه دی کمکلې پرېږده دا سوچونه دوا کوه چې ښار کې ښه روزګار په لاس راشي او پیسې وګټم نو زما او ستا واده به وشي ښه نو زه به ستا د راتلې لارې څارم د خدای په امان در باندې شو ضرور خانه خیر خوده اوس په دې په بي وخت مرګ وجلو یار ته بل امرې شاباس خانه ما خو خپل ځان په خوب کې مړولې دو د خوب تعبیر همیشه الټه خېږي معلومیږي دا چې عمر دې ډېر زیات دی شاباس خانه دا سي ښکاری چې انسپکټر خانزاده مړ نه ژوندې دی دا سوته بوته وی یار مړی هم لا چرته د قبر نه را پاسې دلی دی دا ستا وهم دی وهم هی وهم خو زما د زړه سکون تباه او برباد کو زورا ورا کمزور خبر ستا په خوله خوند نه کوي خان زاده مړ دی او کچر هغه ژوندی هم وي نو قسم په خدای چه خپل لاس سره به قبر ته ورسوم او بادا بدل شیر خان چې ستا قاتل سو معاف کړتو معاف کړتو نا اپنا اپنی که دوا پولو والا تسم رازی نہیں سالے تک موست اللہ سنے چیزا مادا اپنا پا دوا پسو چو چھوی دی سرانی داغواری چیزا داغنا سنا کلکن او داغنا خو گورنا Thank you.
جندلي تنا مارا پلان مستنى قاتلي تا اوستا مرگرو زما پلان وجلي دي زما پلان وجلي دي زما پلان وجلي دي نا لوري نا زستا دا پلار قاتل نم ستا دا پلار قاتل خود جابر خان دي سخو پخبر دا آغا ظالم دیرن دا آغا مرگرتیا کم سمجھ پر ام لوري زما واره واره ماشومان دا آغا ظالم دا آغا ظالم پا قبضه کی دی کچر ما دا آغا دا مرگرتیا نه انکار کو نا آغا ظالم با زما واره واره ماشومان مرکی بس دا وقت انتظار کوا چه کلم لاس بار شو نو دا آغا ظالم نبا دوارا پا یو زی پتل اخلو کوستیم یکی نرازی دا وقت تماجا او دا دیو ٹوڑی گولی زما پسی نکی تشکا رکھو می دا غواری استاد فریاد زما پزلکی ہمدردی پیدا کرا رکھو می غواری چه دخپل پلا دا مرد بدل اغشتو رنبه شورو انتاناو کما ما تنم دخپل پلا دا قبر دا خاطر ماف کرلی ماف تکرلی یا اللہ یا اللہ غریب سرا انصاف ہوگی انصاف ہوگی انصاف ہوگی خان تا خو ډېره بې انصافي ده لږ پیسې خو مې راکړه ما خو تاسو له سوچه هېرې درکړې دي اوس خپل انصاف وکړئ ستا ته څه کمې دی نایکي ستا خو د هر یوې لور مخ یو غمی دی غمی پیسې پیسی دیر سل پلانی پوری او دا یو پی دا بنگلو خود نایی که مونگ دن لارو خان تاس دلتا زیر آزه زمین دا غریفانا پتا سو خانا نبانه باده دا پسر سترگو ولی داسې ورکه ورکه را روانه یې یاسمین دا زما دوست زورور خان دی زما خیال دی جانانه جوړ زړه دې پرې بیل ودو ځکه ورته داسې په ډاکو ډکو سترګو ګورې هسې د ده په تندي ډېر حرام لیکلي دي او بیا دا ډېر لوی حلالی دے ما تہم دے حلالی پیر وی انتظارو مذہب دیرا راشی چکلمو بلا سن کے لاس وارچو واوا دا پرون غوٹے نند گلابو گل شوی دا دا دی خوشبو با نورم خوندو کی شاباز خانا خدا جنه منگو سیو زوری کار پسیزو بیا با ملاقات کو آس استرگی دی ندی ڈکی تماچی دی ڈکی ڈکی تماچی دی انتظار کوا کله چې زه تا په دې ډکو تماچو ولما نو بیا به زما زړه یخ شي زړه روبي دا بریفکې ځان سره دننه یوسه زه به ستا انتظار کوم اوکې باس
الوجه كم جوسي جابر خالة باردولا دا جنه سوکوا ولی خان و بودی ور تخڑی که داستا دا دیکان دا گلخان لور دا تحران تیا خبر را چه دا غریبانانو پا جنگل را که داستی خاپیرن پیدا کی خان پا دی جنه پسی خود اکلی تول ظلمی لیوانی دی سون ور پسی لیوانی شما پا زنگل کی چیو سیر آب پیخشی ناغد از مرید خوراک شی ورشا آغا سر زما در رشته خبر پخه کا او خان دا دیخو شهزاده سر قودن شده دا قودن ما تیدن شی گل خان زما یو معمولی دهقان ده داغ نور و زامن دو زما غلامان دی داغ سه حیثیت ده چه ما تبا انکارو کی ورشا گلخان کاکا و گلخان کاکا و سوکے لگا برانوا اسلام علیکم و علیکم سلام پخیرید بارگولا پخیر علاقہ دا سن دی پی خوکڑا ستالے یو ضروری خبر لرا گلے حکم کوا زی شاباز خان را لے گلے ما آغستا دا لور رشتہ گواڑی اید بارگولا تا تا خودی را خپتا دا چما دا خپلی لور کوئی دن پولو کوالی باندے د شهزاده سره ټیک کړې ده ما ته ښه پته ده چې په دې زمانه کې هر یو سړی خپل نفع او نقصان پېژني چېرته خوار شهزاده او چېرته زمین خان غیرت او پښتو مخې څه شی دی ټول کلی د جنکو نه ډک دی لاړ شه او خان ته ووایه چې ځان لب په دې کلي کې بل څوک جنې خواه کړي گل خان کاکا یو ځل بیا زما په خبره ښه سوچ وکړه ما پی خوش سوچ کرده ده خان تا دی ہوایا چه زلا جون دیم زدوم را بغیرت علیم چه دخپل لور لاس بستا پا لاس که درکم دا زما خیلی بیزن ادا گل خانا خپل زد بریدا تا پدا سی خبرو دخپل لور قدر نور مزیاتا وا ما تیر سوچ نا پس دا فیصله کرده ده او تما دا فیصله د دنیا یو طاقت هم نشي بدلولی ځه زه کور ته لاړ شم او د واده تیاری شروع کا ځه نورې نورې ما مړه کا مله زهر راکا چې ما په مرې چړې راکاګا خو زه له شهباز خان سره واده نه کوم نه کوم صبر نه کار واخله لورې صبر نه کار واخله کشا باز خان دا دے کلی لوی خان دے نو دا دے تولی دنیا یو لوی بادشاہ ہوں مشتا آہا بزمون ضرور مدد کئی لورے آہا بزمون ضرور مدد کئی ایت بار بلا ایت بار بلا چرت مرشوئے زر آزا آتا پا تماشا کی جابر خان زمون انتظار کئی چرت ہے بریدہ خان نک پزان بانے لگو تے ہوا ما گورا تماشا کے چرتا ڈھمارا بانے گرمشی او شان افمکا دم اپو در باندے نشی گرمے دے چرتا اجرا در باندے گرم نشی بیابت زان نشی خلاص ہو لے دم دا چرمخ کہہ لرے اور نسی خاماران رضا दुनिया गड़बी यारा पैसा
ત્યારે કે શોક દવરાજી પરણા ગડબી ઓલા દુનિયા ગડબી યારા પૈસા ઓલા દુનિયા ગડબી યારા પૈસા بالکل سادہ بات ہوں تخکاری خان جی دانسے نوی چی چرتا رہا تھا سمسی بن چھوڑ گی بے وکوفا دیو من دلتا صرف خورن اسکولو تا شدو ڈکی دورا پارم ندی آخدی دیو من خپل کاروبار دا پارا آخدی بس اس با دیو صرف زما دا حکم غلامان وی ناسی علاقہ خائم دوري تاسو دري وانا دلتو دري زما يو جو ركار دي بس دقا دي راغب لا لا ما نم چه اقل زما پا پندو كي دي خو زما سيس داوي چه پا دي سلي كي ستيارة دا زما هم پا دي سلي آسا شكتے اس گورا چه اوخ پا کمد دا سملي تیچی دا گولیا خورا حیرانی گا مکا کا جی بس در نور راست زما فلاس کے راقا چی ما ملا ختم شی او بیادا مانو جہداد اور پسیونی کا چستا دلور عزت زما پکور کی نور امتیاز شی جاب رہا دور ریاض ساتا چی زمر کی دیشم خدا خپلی نور لاس ستا غنتی دا پیغیراتو کمینا پلاس کے هيتشر نسمر كولي هيتشر نسمر كولي لكاكا داك شرال تسرين او باسا نن باقا كيجي كم تي الزماد في الغواري هو اي دليني خبر کل مڑی تا تکلیف رسے ازا ماسر آرادا ازا پتشا پریدا پریدا پریمیدہ ظالمہ پریدا پریمہ Thank you.
کړم اوه جانه ما جنې جانه ما ګوره زمون په ژوند کې تا ګوره خپل ځان جوازو نه غړې ها تا خا پاتېګه ما مونږ به تا ځان سره کلی ته بوزو استاد خپل د قتل بدل اغستل امنګ باندې فرض شو لوگوں کے شیرخط فلاش او کو اندر بار دا اندر او بار بخی رازا چھ گوٹتا شو تا گوٹتا شا ذرا زم تا سکے آخر اندر بار کو تا معمولی خبر ہے نگا یار دا ور بندول خوب غواری کنا پیک دا انسپکٹر صاحب تاسو زر تر زره فیروزپور روډ نوې آبادۍ لې راشئ هلته جواری لویه اډه ده بارې بورډ تعلیمي بالغان لګولې دی او پکې جواری کوي ما ټول خو ډکول او دننه مې بند کړي دي تاسو زر راشئ او ګرفتار یې کوي اوکې مخکې شه بوکا خلاصه مخکې شه ورلان کړه نه خلاص شې ته خو ډېرې مونږ پس په لاس راغلې اوس په داسې څه به انسپکټر واړې دی په داسې څه کې چې واړې دی چې ولاکې څه شن هم رانه خلاص کړي او بیا په کومه تاڼه کې چې مېوه دینه وداري نو یو به اچوه او بل به تاریخ ورکوه دنه کړه لاس دنه لکه ګنده ګیره زه تاسو دواړه پېژنم ټول شاډنګ دنه په اور کې پروت دی ما په دې خپل ټول سرویس کې ډېر ویلې ماهر او جابر افسرانو سره کار کړی دی خو ما تاسو غوندې بادر افسر په خپل ژوند کې ډېر ځل ولیدو ولې چې تاسو ډېره لږه موده کې ډېر ویلې خطرناک مجرمان گرفتار کړ اوس زه وایم چې حکومت به تاسو لا نوره ترقي هم درکړي او ستاسو په اوږو به د ستورو دا پر ډور هم زیات شي د دې ستورو حقدار زه نیم حوالداره د دې ستورو حقدار هغه یو عظیم انسان دی سوک چی ہمیشہ دا قانون مدد کئی او دا قانون مخت انرازی سوک دے آغا عظیم انسان یو خدائی خدمتگار زمین جان کاکا کپا ما دید باری نیو ضروری خبرہ در توکم ګولې بال ګول بچي چې پتا باندې زما ایبال نه کنا نو نن به ته زما د بلګو د لاندې نه وینا دا خو زما پتا ایبال دې زکه خو می د بلګو د لاندې نه استي او زمين جان کاکا ما دا وی چې خور لور چې راځه ځوان شي کنا نو هغه خور لور کول پکار دي ها ګوډې بلګونه زه خو مول پسې دوه درې څلور تورې کټوې ځار خو ورپسې ما ماته وکنه ونه یا دا زه دومره په اسانه چلته ماتېږم زه خو به تا هم مات کړم خو ما وې که چلته سم سړی دا ته مې دا وچې چې د لور رشته ونه ول کړم ولې وې زه درته سم سړی نه ښکار ما کې څه کمی دی ما کې څه چینجې دي څه ونه یلا ګوله بچو تلګي خوستان سلیم دي خو فی الحال ما ته پیسې پکار دي پیسې هغه متل دې نه دی اورېدلې چې د هر څه نه اوزه خو د کلي د نرخه مه اوزه څه چې د کلي رواج وي هغه ته زه تابعدار یم نه بچو نه د وچی تابعداري دې نه منم نو یې خبرې به د وعده موزن کوو پیل حدی تلاکا او پیزه ده دوپای لحوه ده دوپایی
پیسې ډېرې دا یو دوا درې څلور دا پنځه زره دي وشمارا ګوج پتا می بل دې چې پتا می بل وې نو په پنځه زره روپۍ به ما تا له زور درکوله زما یا شاباز خان جی زور شو خو سور نه شو وعدې کله دی د جمعې په ورځ خان جی جمعې په ورځ دومره نږدې نېټه خو زه خیر موږ به د خپل یار واده کې ضرور شاملېږو که جمعه وي او که جمعرات وي پرون جابر خان او د نن زورور خان ما خیال دی ستان دغې ظالم سره پرون او نن تړلې دی زهم د تېر وخت د بېرحمو سفېرو وهی د یو یادګار یم د دښمن په تلاش کې در په در او خاورې په سر یم خو تا راته ووایه چې ته څوک یې او دلته څه کې زه په جنګل باندې یو مړ یم او د دنیا د پاره تماشا یم د وخت د ظالمانو د لاس یو نښه یم کوم چې د وخت بې درد سیلې لکه د اوچې پاڼې په شان د ګناهونو دلدل ته غورځولمه د هغه وخت جابر خان او د دې وخت زورور خان زما د بربادۍ ذمېدار دی زما د بربادۍ ذمېدار دی نو بیا ستا او زما منزل یو دی ما ته ستا د مضبوطو مټو ضرورت دی د دښمنانو د کور لار ما ته توخه او لکه د تندر به د هغه ظالمانو په سر زره غورځېږم ماته منظوره ده دا نشي کېدی ډاډ شه او خان ته مو وایه چې ګل خان دومره بېغیرته نه دی چې د پردي امانت لاس به ستاسو په لاس کې درکړي زما د لور واده که کېږي نو سود شاته نه ضربه کېږي تا د لور واده به کېږي نو صرف خان سره به کېږي تا کور ته به جنګ راځي نو د خان به راځي ښه سوچ پرې وکړه بوډا د اتبارګل په خبره عمل وکړه ګنی ښه بدله نه یې پوه شوې ما پرې ښه سوچ کړی دی د خان سمسو هغه به کېږي څه چې زه غواړم زه ښه تا سوچ کړی دی زما د لور واده به صرف او صرف د شهزاده سره کېږي وخت کې هېڅ سرمن نه دی وباسي چل لے پجون تنگے زان نہ بچے نہ ایسے کما مجبور ہے جتے پجون بانے تنگا کرے جو ستاد اپلار پر سے او خلق دا مشران نہ خبر ہے نہ پٹھائی ما تا صفا صفا ہوا آیا چی دا سی زیادے دا سارا چاہ کرے دے سنن دا کلی خان یا سر پر زور وا دکل غواری یہ بخپل جان مرخو کما خود آخر سر بوا دے چڑے مونے کما زدہ زور اور دا پارا فولادی غریم لورے یو لريږي ما تا ته یو ځل لور ویلې دي او کو چا تا ته په خیرنو سترګو کې د زبر هغه سترګې وباسم ګورم چې هغه بېغیرته تا سره څنګه په زور واده کول غواړي راځه بچې چې کور ته دې ورسوم لورې لورې شکر دې لورې چې ته راغلې لورې کدا فرښت انسان په وخت نه ورا رسېدلې نن به د ګلبانو په ځای د ګلبانو جنازه راغلې وه ۶
اوغورا خان زادا قسمت موسرا سمرا لئے ٹوکا اوغورا ترانا پا جوندو نو رک لے اونگا در پدر خورے پسر کو زما زلا باوی شاد آوے چھتا مرنا جوندے او زبت اور شلوانے ناس تو اما ما بستا لارے سارا لیوے داد تغبیر لکھو امینے زهرانیم چې د خپلې بربادۍ قصه د کوم ځای نه شروع کوم خو ماته بس دومره یاد دی چې د بیلتون بېګر د سینې زموږ ودانه دنیا ورانه کړه امینې ته دې دا خپلې اوښکې پاکې کړه او لږ وخانده چې په زخمي زړونو یو ځل بیا سپرلی راشي سپرلی خو خوش نصیبو خلکو په قسمت کې خانزاده بد نصیبو خلکو په قسمت کې خو خزانه بغیر بل هېڅ نشته که مونږ خندېدل هم غواړو دا ظالمه دنیا مونږ خندا ته نه پرېږدي هغه ظالم څوک دی چې زمونږ د خوشحالو دشمن دی زره ته وایم نه د دې کلي خان شاباس خان زمون د زوی شاهزاده چنغلې سره هغه هغې سره په زور واده کول غواړي زور په زور ماتېږي امینې او نن خو خبره د عزت ده قسم مې دې په خدای وي چې نور برانه شاباس خان او جابر خان په دې دنیا ژوندي نه ګرځي مبارک شاه مونږ درې واړه رو د دې دینه دس جیبونه تلي وو او سره د ډکو بندونو واپس راغلو مطلب مې دا دی چې مونږ د وزیر لانا ته واده پوره بندوبست کړو او بابي مونږان سره پیشکې راوته اوس خبره صرف ستاسو رضا ته پاتې ده مورې ولې مورې ته مونږ په راتلو خوشحاله دی دا خبره نه ده بچې ستاسو په راتلو باندې خوشحاله یم خو ستا پلار ډېره موده بس کور ته راغلی وو هغه یې واپس تلو باندې خفه شوم زما پلار جمدی دی مورې هو بچې چېرته دی شاباس خان ستا دې چنغلې سره په زور واده کول غواړي او ستا پلار خپل عزت بچ کولو دپاره هغې ظالمانو سره جنګ کولو دپاره تللی دی ترجمة
دا عمل کو دشمن انسپکٹر خانزادہ دے ہاں متلا جوندے جو خدا من وجنی مستاغن بغیرت ابوان رشی وجلے ما خدا تویلیو جابر خانا چید قانون لا سنت دیر مضبوط او دوی من بس دا پات کڑو کے تڑلے را پانسے ہی تک دیکھ کر رسو Thank you.
خودی یقین راړو لوري چې ست شیر خان قاتل ما دوستي ما او دوستي هميشه قرباني غوړي قرباني دادی سوکو یاسین دا تا ما غاو کو کو چی تا پی ما بانده احسان کرو ما خوئی چی دفتی پیار بدل با تجابر خانا پخفلو یاسنو پخفل اخلما خو پاسر جنبو پاو نکلا سنوا دیزی آرمان سما پہر کی پاتی چو اس پتا بدل داخلی دا دا جابر خان پان کے زنگلی کون ترے جمعہ خانہ رو رہا خفا کے گا ماں قسم پا خودے جمعہ تا پتا لوا جدا جنہ استاج جن غلطا دوارہ کا دلور دلالا اکبار گولے داتی کی سلے دی دونی دا خود دا سا اوکلا جمعہ خانہ رو رہا دورشا تا جن غلبہ استا انتظار کئی اور زبر دسر حساب کتاب خپلا قوما بس ٹک شو دا لور زمان شو او دا پلار استا شو او د دې په خوشحالۍ کې زما د طرف نه دا تحفه واخله اوس که دا ته په ځان کې منډې او که په دې کې منډې
یریږم نه زه بارګل نه یم چې تا له په ادوار کې ټک درکړم زه ستا جوبه خان یم او تا سره به د جمعې په ورځ واده کوم را تر غاړه وزه کڼو ته را جوندې د قانون د خدمت لپاره زه را جوندې دا د ورانټ کې رستاري نن ماته پته ولګې دا جهاز خدای خدمتگار ته او دې سپېڅلي د ملک او د قوم خدمت کول زه خپل فرض ګڼم خدای په امان څنګه ځار جنبتي نو ما دې لګانا خدای دې تل جدا نه کړی زمانا مایا واز دې نه دې جانا خدای دې تل جدا نه کړی زمانا